अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शहरु रमज़ानिल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन सदक़ल्लाहुल अज़ीम वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मुहतरम सामिईन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे मोंग ओ तासु बांधे खुसूसी फज़ल ले च अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मोंग ओ तासु खपल कुरान ता कीनोलु। दे कुरान ता हर सड़े न कीने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेहतरीन सड़े वता कीने ज़के च कुरान बेहतर किताब दे, बेहतरीन किताब दे नो बेहतर सड़े वता कीने। दादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लुई एहसान दे च मोंग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे दोमरा मखलूक के पल कुरान ता कीनोलु। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ते माला ओ तासु ला पदे खबरु बानी अमल कोलु तौफीक राखी पे कुरान बानी खुसूसन द अमल कोलु तौफीक राखी। खुद तफसीर द शुरुआत नमख की सो उसूल दी ज़का हर कार बगैर उसूल न चलेगी और हर कार बगैर उसूल न शुरू की च उसूल वी हर यो कार बा आसान वी। लिहाजा द कुरान से मुख्तसर उसूल दी का हगा मोंग ओ तासु ज़दा को नो कुरान बड़ेर आसान शी। हगा उसूल पिंज़ा खबरी दी कदगा पिंज़ा खबरे मोंग ओ तासु याद को या कम सड़े च लिकल कोले शी हगा उली की नो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ढेर फ़ायदा बवर्ता वर्की। हगा पिंज़ा खबरी दादी च यो अस्माउल कुरान द कुरान नुमुना सदी बल तारीफ़ुल कुरान द कुरान सा तारीफ़ थे। द्रेम दा हिकमत नुज़ूल कुरान द कुरान हिकमत नुज़ूल सदे द सवजल पारा कुरान नाजिल शवे दे। सलोरम मौजू या दावा द कुरान द कुरान सा मौजू द सा दावा द और पिंज़म तक़सीम कुरान कुरान सो हिस्सों ता तक़सीम शवे दे। कचरता मोंग ओ तासु दा खबरे याद को नो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ कुरान तर्जमा और तफसीर बा आसान शी। तो नावल च कम मोंग वेल अस्माउल कुरान द कुरान कम नमूना दी द कुरान ढेर ज़ियाद नमूना दी कदा हगे शुमार मोंग ओ तासु शुरू को नो मुश्किल अदा क वे शुमारू ज़का हर आलिम खपल वस मुताबिक कोशिश करे दे और द कुरान नमूने राविस्ती दी। लका अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमहुल्लाह पा अल इत्क़ान फ़ी उलूमिल कुरान के द कुरान 55 नमूना जिक्र करी दी। शेखुल कुरान मौलाना मोहम्मद ताहिर रहमहुल्लाह अल इरफान मिन उसूलिल कुरान की तकरीबन 62 नमूना जिक्र करी दी। द करंग अल्लामा मोहम्मद हुसैन शानीलवी रहमहुल्लाह पा मुक़द्दिमा द तस्हील की और शेख अब्दुस्सलाम रुस्तमी रहमहुल्लाह व तनशीतुल अज़हान के तकरीबन 75 नमूना जिक्र करी दी। दा दुमरा नमूना नसदी दा कुरान दी और दा कम सिस ज़ियाद नमूना वी दा हगी पर शराफत और अज़मत बाने दलालत कई। और बिया हो कुरान ढेर अज़ीम वाला की अज़मत वाला किताब दे, अज़ीम किताब दे। पदगा नमूनों के पिंज़ो नमूना मशहूर दी यो अल कुरान देम अल फुरक़ान द्रेम अज़्ज़िक्र सलोरम अल किताब पिंज़म अत-तंज़ील। पिंज़ो नमूना शो कुरान फुरक़ान किताब तंज़ील और ज़िक्र दा मशहूर नमूना दी। कचरता मोंग ओ तासु दा मशहूर नमूना ब कुरान के उगुरु न दा प ज़े के ज़िक्र शवी दी। लका अल कुरान लफ़ज़ शरागले दे प सूरतुल बक़रा आयत नंबर 185 की कि शहरु रमज़ानिल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन द रमज़ान प मियाश के कुरान नाजिल शवे दे। दगम द कुरान यो नुम दे देम अल फुरक़ान। अल फुरक़ान माना फ़र्क कौन के पमाबेन द हक़ और बातिल के
نو قرآن هم د حق او د باطل ترمنځ فرق کوي، د کفر او د اسلام، د بدعت او د سنت. د دې ترمنځ قرآن دا فرق واضح کوي او فرق د تخی. لکه الفرقان چې په سورة البقره همدغه آیات 185 کې شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن وبينات من الهدى والفرقان. دغه دی شهر رمضان الذي رمضان په میاشت کې انزل فيه القرآن، قرآن نازل شوی دی، وبينات من الهدى او واضح دلائل د هدایت، والفرقان او فرقان یعنی فرق کون کې په مابین د حق او د باطل. دا هم قرآن یو نوم دی. همدغه رنګ چې مونږ کوم نومونه ذکر که په هغې کې دریم نوم الذکر، دا هم په قرآن کې راغلی سورة الحجر آیت نمبر 9 کې چې انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. انا نحن نزلنا الذکر، یقینا مونږ دا قرآن نازل کړی دی، و انا له لحافظون، او مونږ د دې قرآن حفاظت کوو. همدغه رنګې څلورم نوم الکتاب، دا په سورة البقره آیت نمبر 2 کې راغلی دی. ذالک الکتاب لا ریب فیه، دا کتاب دی چې هیڅ شک نشته پدې کې. دا ګوره د قرآن نوم یو الکتاب دی چې په سورة البقره آیت نمبر 2 کې ذکر شو. همدغه رنګې سورة التنزیل چې کوم نوم دی پنځم نوم، نو انه لتنزیل من رب العالمین، دا قرآن نازل شوی د الله تر طرف نه چې رب د مخلوقاتو دی. دا تنزیل نوم هم د قرآن دی. بیا د دینه بعد دیم موضوع چې کومه ده هغه تعریف قرآن. د قرآن څه تعریف دی؟ خامخا د یو څیز د شروع کولو نه مخکې د هغه څیز تعریف کتل غواړي، د هغه څیز تعریف ویل غواړي چې د دې څیز تعریف څه دی او زه څه ویم. قرآن ترجمه تفسیر به ته یاد کې، خو د قرآن په تعریف چې ځان نه پوه کړي نو هیڅ فایده یې نشته. نو ځکه په اصولو کې دیم موضوع چې دا هغه تعریف دی. قرآن علماء ډیر زیات د قرآن تعریفات کړي دي، مختلف قسم کې تعریفات کړي دي. هر عالم د خپل وس مطابق د قرآن تعریف کړي دي، او په دې کې ډیر زیات علمی بحث دی. خو چونکې زمونږ دا درس دا علمی نه دی بلکې عوام والا دی، عوامی دی، دی وجې نه موږ پکې علمی نه چیړو. ها او که یو سړی وایي چې نه علمی هم دی پکې بحث کوي، نو انشاءالله هغه هم څه ګرانه نه ده، هغه به هم پکې کوو. د قرآن اصطلاحي تعریف چې کوم یو دی، او لغوي کې خو ډېر تحقیقات دي. او اصطلاحي تعریف چې کوم دی، کتاب انزله الله تعالی الى محمد بوحی جلی وهو المكتوب في المصاحف المنقول إلينا نقلا متواترا بلا شبهه. کتاب عربی یعنی قرآن د عربی په ژبه کې یو کتاب دی، انزله الله تعالی چې الله رب العزت نازل کړی دی الی محمد بوحی جلی، محمد صلی الله علیه وسلم ته بوحی جلی، په وحی جلی سره یعنی جبریل علیه السلام ته مراد دی. وهو المکتوب، دا لیکل شوی فی المصاحف، په مصاحفو کې، او نقلا الی المنقول الینا نقلا متواترا، او مونږ ته نقل شوی دی په نقل متواتره سره بلا شبهه، هیڅ شبهه او شبهات پکې نشته. نو زمونږ دا ایمان دی چې قرآن څنګه مخکې و همدغه شانتې اوس هم موجود دی، هیڅ قسمه پکې رد و بدل نه دی شوی، حتی چې د حروف هم رد و بدل نه دی شوی. که قرآن هم آسمانی کتاب دی، خو که مونږ تاسو سوچ وکړو نو د دې نه مخکې 3 لوی کتابونه آسمانی او مشهور چې کوم دی هغه نازل شوي دي، تورات، انجیل، زبور. او په هغې کې ښه رد و بدل شوی دی، ښه رد و بدل شوی دی، خو یو واحد دغه قرآن دی چې د دې کې هیڅ رد و بدل نه دی شوی. ځکه دا د قرآن معجزه ده چې هیڅ یو انسان په دې کې رد و بدل نشي کولی.
لفظي بیخي نشي کولی او که معنوي وکړي نو الله رب العزت دې د پر خپل خلق مقرر کړي دي تفسیر کې معنوي غلطي وکړي معنوي تحریف وکړي الله رب العزت دا خلق او په دغه تفسیر په دې باندې یو انسان مقرر کړي او هغه راپاسي او دغه تفسیر هغه رد وکړي چې دا تفسیر صحیح نه دی دې کې دا غلطیان دي دا د قرآن لویه معجزه ده قرآن نمخ کې خو نور هم کتابونه دغه نازل شوي خو د قرآن معجزه یو دا هم ده چې د قرآن په زرګونو تفاسیر لیکل شوي دي او اوس هم لیکل کیږي خو نه د تورات انجیل او زبور د دې یو تفسیر هم چا نه دی لیکلی تفسیر خو پرېږده حتی چې دا په خپل شکل کې هم نه دی موجود په دې کې رد و بدل شوی تحریف شوی دی نو د قرآن اوس د قرآن تعریف هم د قرآن نه کوم دا په ډېر ځایونو کې دی که چېرته مونږ هغه بیانول شروع کړو وخت په واخلي ډېر وخت په واخلي لکه د قرآن تعریف چې ما کړو نو په هغې کې څه حصه د دې علماو چې کړی دا د ځان نه یې نه دی کړی د دې آیاتونو نه یې راویستی نو که چېرته مونږ وګورو سورة الشعراء آیت نمبر 192 نه 195 پورې نو هغه کې راځي چې وانه لتنزيل من رب العالمين نزل به الروح الامين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين او ګره وانه لتنزيل رب العالمين دا قرآن دا الله رب العزت نازل شوی دی نزل به الروح الامين روح الامين جبريل امين نوړی دی على قلبك لتكون من المنذرين پستا پزله باندې دا قرآن راوړی دی ستا زړه ته نازل کړی ستا زړه ته کوز کړی لتكون من المنذرين د دې پاره چې شی ته خلق يرونکي منذرین نه دي منذرین دي یو منذرین دي یو منذرین دي منذرین به اسم مفعول شي او منذرین به اسم فاعل شي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم با خلق د قیامت او د آخرت د دې جهنم نه ویری نو من المنذرین او بلسان عربی مبین د عربی په ژبه کې نو قرآن نازل شوی دی دغه رنګ سورة الکهف آیت نمبر 1 سورة المحمد آیت نمبر 2 سورة النحل آیت نمبر 102 سورة الحمیم سجده آیت نمبر 2 سورة المؤمن آیت نمبر 2 دغه شان ډیر ځایونه دي په قرآن کې ډېر سورتونه چې د قرآن تعریف یې کړی دی خو په دې باندې به مونږ اکتفا وکړو چې دومره بس تعریف صحیح دی بیا ورپسې حکمت نزول دی او څلورم موضوع یا دعوه د قرآن او پنځم تقسیم د قرآن دا به انشاءالله العزیز په بل کلاس کې وکړو چې سم واورېدل الله رب العزت دې مونږ او تاسو له په دغه خبرو باندې عمل کولو توفیق راکړي وما علینا الا البلاغ المبین